الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. سامعين كرام، مسلمانا نرنو، الله سبحانه وتعالى من او تاسو تا پدی آیات کریمه کی دا حکم را کړی دی چې اے مسلمانانو، تاسو چې د یو بل سره کومک کوي او مدد کوي، نو یو بل سره کومک او مدد دا په خیر کارونو کې او دارنګه د تقوا په کارونو کې کوي، او تاسو د یو بل سره کومک او خمه کوي په بدو کارونو کې، او د غدوان او د اثم گناه والا کارونه چې دي په دې کې تاسو د یو بل سره خمه کوي. ځکه کم انسان چې د بل سره په خو کې ښه کوي، الله دې انسان ته عمدغه رنګې اجر ورکوي. او کله چې یو انسان هغه بدو کې بل چا سره مدد کوي، نو الله به بیا مکه رنګې سزا ورکوي. نو د دې وجې نه مونږ او تاسو له پکار دي چې مونږ او تاسو د یو بل سره د ښو کې مدد کوو، لیکن په بدو کې نه کوو. عزتمندو، تاسو ټولو ته به معلومه وي، خصوصا د نوجوانانو ته، چې په نیټ باندې د عافیه صدیقې د ملاقات متعلق خبرې هغه روانې دي. عزتمندو، زمونږ او ستاسو مسلمان خور عافیه صدیقیه دا تقریبا 40 کاله وشو چې په جیل کې پرته ده، او د هغې دپاره اوس څو ورځې مخکې سنیټر طلحه محمود صاحب او سنیټر مشتاق احمد صاحب هغو آواز اوچت کړی دی. او عزتمندو، د هغې د خور ډاکټر فوزیه صدیقی ملاقات یې د ډاکټر عافیه صدیقی سره وکړو، او دا ملاقات 40 کاله بعد د یو خور د بلې خور سره 40 کاله بعد ملاقات دی. اوس سوچ وکړو په دې باندې چې یوه خور د بلې خور سره 40 کاله بعد ملاقات کوي، نو ملاقات به څنګه وي؟ او په 40 کالو کې څومره څه به شوي وي؟ په 40 کالو کې به د هغې بچي هغه ځوانان شوي وي؟ په 40 کالو کې به د هغو د کور حالات څنګه وي؟ 40 کالو کې د هغې مور هغه چې کوم دی قبر ته تللې ده او دفن کړې شوې ده. عزتمندو، ډاکټر فوزیه صدیقی د هغې وضاحت په خپله باندې کړی دی، ویل زه چې کله د خپل خور سره ملاو شوم، لیکن زمونږ دا ملاقات دا مشروطو په یو څو شرطونو باندې. یو شرط په هغې کې دا و چې یوه خور به د بلې خور سره لاس نه ملاوي. دا د هغه چا ته پته لګي چې چا باندې دا حالت راغلی، دا هغه رور ته پته لګي چې یو رور دې نه 40 کاله بار تلي، دا هغې خور ته پته لګي چې 40 کاله او 15 کاله او 10 کاله بعد د خپل خور سره ملاویږي. دا هغه رور ته پته لګي چې کوم رور د خپل خور سره ورانی او بیا 10 کاله او 40 کاله بعد هغه سره ملاویږي او روغ وشي. دارنګه دا هغه خور ته پته لګي چې رور ته نه غیبي او بیا را پیدا شي او بیا ور سره ملاویږي، دا هغه کم کیفیتي. عزتمندو، دا هغه ته پته لګي 40 کاله بعد ملاقات ته، لیکن 40 کاله بعد ملاقات کې اولنی شرط دا دی چې یوه خور به د بلې خور سره لاس نه ملاوي. دویم شرط دا دی چې یوه خور به بلې خور سره غاړه غټۍ نه ملاوي. یوه خور به بلې خور سره ډایرک انډایرک ملاقات نه کوي، بلکې یوه خور چې بلې خور سره ملاقات کوي،
یو غټه شیشه به پکې لګېدلي او یو به د شیشې یو سیټه وي او بله به د شیشې بل سیټه وي او ملاقات به کېږي او ملاقات به چې کوم دی هغه کېږي. نو سوچوکه عزتمندو په دې باندې چې دا څومره غټ غټ شرایط په ملاقات کې لګېدلي دي. خا شرط په دا لګېدلي چې د مور تصویر به یوه خور بلې خور ته نښیي، د بچو تصویران به ورته نښیي. په دې باندې سوچوکه عزتمندو دا څنګه ناشنا ملاقات دی او څومره څه ناشنا ملاقات چې دوه نیمې او دوه نیمې ګنټې دا چلیږي. یو خور به بلې خور ته څه وایي، لیکن عافیه صدیقیه خپلې خور پوځیه صدیقې ته وایي چې مسلمانانو ته ووایا چې ما له دې جهنم نه وباسي، ما له دې جهنم نه وباسي. همدغه خبره ورته کوي، دې مسلمانانو ته ووایا چې ما له دې جهنم نه وباسي. عزتمندو په دې باندې سوچ وکړو، نن مونږ ته اوس مسلمانان اوده یوده په دې کې راایښېدل غواړي او دې کې د سنیټر صاحب او دوانو سنیټر صاحبانو د هغو مرسته کول غواړي او د هغې دپاره اواز اوچتول غواړي چې مونږ او تاسو د هغې د رحایې دپاره اواز اوچت کړو. مونږ او تاسو مسلمانان د هغې د رحایې دپاره دعاګانې وکړو. ما او تا مسلمان د هغې د خلاصولو دپاره دا خپل اواز حکومت ته ورورسو او دا خبره وکړو چې زمونږ دا خور بې ګناه چې یو عدالت پی وربانې هم ثبوت نه دی ثابت کړی، یو عدالت پی وربانې هم چې کوم دی جرم نه دی ثابت کړی، اوس په کار داره چې زمونږ دا خور دا راخوشې شي مونږ ته او دا رخا شي او هغه همدغه چغې وخی چې ما له دې جهنم نه وباسې. د دې وجه نه مونږ مسلمانانو له په کار دي چې مونږ او تاسو لږ د غیرت نه کار والو او مونږ او تاسو روچت شو او د خپل خور د رحایې دپاره آواز لګو، خپل خور ته د رحایې دپاره دعاګانې وکړو، خپل خور په خاصو دعاګانو کې یادو او دارنګه د هغې د رحایې دپاره اسباب مهیا کړو.